کردستان چې آزاد بلان دیم دیم دیکتاتوري نه نه راستي ته مې قص نه تاني به آزاد شي هر ناس خو ما کمیا لو حبس کې ابراهیم هدي امیا لو ګرتیا وا ما زه یې چې ته ټولو قطار مته هر سابو یې درم قلاب قطار یې مني قندو یعنی قلاب یعنی قندو او زه د بوم سر قلاته کسر شاری خو مته ده دا قطیا او بعضونه او ته بده خوشوي ستې